السلام علیکم ګرانو دوستانو، هیله لرم چې جوړ و روغ به یاست. د نن موضوع د هوښیاري څو ډوله ده. راځو موږ څو ډوله هوښیاري لرو. نن به د هوښیاري اړوند خبرې وکړو. هوښیاري ډیره یو مهمه مسئله ده چې باید هر انسان په دې پوه سي چې هوښیاري څو ډوله ده. موږ درې ډوله هوښیاري لرو. یو خپله هوښیاري ده، یو نیمه هوښیاري ده، یو ناهوښیاري ده. راځو تاسو به یو مثال زه درکم. موټر چلول. کله چې موږ نوی موټر چلول زده کوو نو ډیر مو دا سټرینګ نیولی، مخته ګورو، شاته ګورو، بریک وو، په ډیر هوښیاري سره یې دا موټر چلو. خو کله چې موږ موټر ښه زده کوو، 10 کاله بعد چې موږ 10 کاله موټر وچلوي، موږ دا موټر روان کړی بیرې دی چې ډیر دقت وکړو. هم کولی سو بریک ونیسو، هم کولی سو ډیر منظم کنټرول پر وکړو. دغه کنټرول چې موږ پر موټر پیدا کوو یا پر هر هغه شي، دغه زموږ د ناهوښیارۍ څخه ګټه اخلي. تاسو به لیدلی موږ انسانان چې کله شعر لیکو، کله چې یو نوی شاعر په شعر شروع وکړي، ډیر احتیاط کوي چې د شعرونو الفاظ منظمي. خو هغه شاعر چې مسلکي او همیشه یې د شعرونو سره کاړي، هغه په ناهوښیاري ډول سره خپل شعرونه ډیر منظم لیکي. نو راځو اوس دا اړوند خبرې کوو. په اول زمانه کې انسانانو فکر کوي ول دا ناهوښیاري، مثلا د سوپر ایګو، دا ټول شان د الله جل جلاله زموږ په زړه کې رااچي. مثلا موږ په ناهوښیار توګه بعضې شیان وایو چې دا کار زه کوم، دا نه کوم. عذاب وجدان، یو ګناه کوي بیا وایي چې والله دا ګناه مې نه وای کړی. دا ټول شان موږ د ناهوښیارۍ څخه راځي. زه اوس راځم تاسو ته ناهوښیاري ډېره ښه نوره هم تشریح کوم. د 18مې او د 19مې پیړۍ وروسته انسانان په دا باور شول چې نه، دا ناهوښیاري دا شان زموږ په وجود کې خدای جل جلاله نه رااچي، دا زموږ په وجود کې سته. دا چې موږ د مور په نس کې د مور په نس سو، د حاملګۍ د دوران څخه زموږ په وجود کې یو حافظه سته، هغه د هیجاني حافظې په نامه ده، چې د هماغه نطفې څخه چې موږ د مورو په نس کې یو دا شروع کېږي. راځو فروید د روانشناسي پلار دی، د عصري روانشناسي پلار دی. فروید هوښیاري پر 3 حصو تقسیم کړل. ده وویله ول دغه یخی، تاسو صبر وکړئ، زه یو عکس راواخلم، تاسو به هم هغه عکس ووینئ. اوه هغه مې غلط راواخیستی. دا عکس به تاسو ته د ښکاره کړم چې تاسو دا عکس ورته وګورئ. دا په اوبو کې د یخي غونډۍ ده. ښه، د دې را وروسته یو بل عکس تاسو ته د ښکاره کړمه. دلته دا هم په اوبو کې د یخي غونډۍ ده. ښه غوږ ورته ونیسئ، ورته وګورئ. دلته فروید د روانشناسي پلار وویله چې دا هوښیاري پر 3 ډوله ده. یو هوښیاري ده، یو نیمه هوښیاري ده، یو ناهوښیاري ده. دا ناهوښیاري د دریایي یخي د غره سره تشبیه کړل. هغه تلته چې ولاړ سي ډېر عمیق یخی دی. ناهوښیاري هغه ده. نیمه هوښیاري ده در اوبو لاندې چې د یخی کوم ټوټه ده، دغه ده. او هوښیاري خپله چې مثلا د دریاب دغوندې حصه، د دریاب دغوندې حصه چې لوړه یې داسې کوچنۍ غاړ معلومیږي. کله چې دریاب ته دننه ولاړ سي، دودې حصه بیا نیمه هوښیاري ده، او نور عمیق یخی دا ناهوښیاري سره یې دغه کړل، دا یې تعریف کړل. راځو وایي
فروید یو سوال وکړي وایي ولې انسانان خپل ځان ته وهل ورکوي. بعض انسانان به مو لیدلي غشي پرې کوي، وریښتان پرې کوي، دا ځایونه پرې کوي، ځان ته وهل ورکوي. د ځان ته وهل یا ځان ته صدمه رسول په ډول ډول ډولو د ولې انسانان ځان ته ضرر رسوي. بل یې وویل موږ انسانان د خوبونو په توسط کوم خوبونه چې وینو، کوم ژوند چې کوو په منظم ډول سره، موږ لفظي تېروتنې کوو او بل اجبار د تکرار لرو یا علایم لرو. دغه ټول شیان دا زموږ د ناهوښیارۍ سره ځي. ده وویله وایي پخوا زمانه کې د ناهوښیاري دغه کېدله، پر سر وال کېدل، سرکوب کېدل د منځه تلل. فروید وویله وایي دغه ناهوښیاري چې مثلا لکه موټر چې موږ په ډېر منظم توګه چلوو یا یو دم یو حال را باندې راسي. تاسو به لیدلي په یو واده کې ناست یو، قرار یو دم مو په زړه کې غم راسي، یو رقم بد احساس راسي، کله خلک خوشحاله دي، شله کوي. دغه حالت چې راځي دا ولې راځي؟ ولې انسانان اجبار د تکرار مشکل لري؟ اجبار د تکرار څه شی دی؟ په بار توګه ځان ته ضرر رسول، په غلطو روابطو کې داخلېدل. بعضې انسانانو باندې جنسي تیری وسي. مثلا یو میړه لري، میړه هر وخت جنسي تیری پر کوي، ارزښت نه ورکوي، ځینې طلاق کېږي، طلاق اخلي، بیرته دغه کس داسې روابطو ته داخل سي چې هغه نفر د شخص ځوروي. یعنې زموږ سره بد کېږي، بیا هم هماغه بد چې را سره کېږي هغه شیان تکراروو. ولې تکراروو؟ ځکه چې موږ انسانان د اشنا شیانو سره ښه روابط لرو. اشنا شیان څه رقم دي؟ مثلا د مور په نس کې زما مور ډېر پر استرسه، ډېر غمونکې حاملګۍ دوران درلودی. زه غټېږم په ناخودآګاه توګه، بې لتیجې پوه سم، په ناهوښیارانه توګه زه راولاړېږم، خپل ځان ته ضرر رسوم. دغه ټول شیان د ناهوښیارۍ څخه راځي. ناهوښیاري هغه څه دي چې موږ واک نه پر لرو، هیڅ واک نه پر لرو. را په یادولی نه سو چې په کومه زمانه کې څه شي وسول. موږ دا نه سو را پورته کولی چې ولې زه په واده کې یو دم د غم احساس کوم، ولې په سم محفل کې یو دم زما حالت خرابېږي. علت یې څه دی؟ موږ ته نه رامعلومېږي. پر هوښیاري باندې موږ کنټرول لرو. هوښیاري دغه شی ده، زه تا وینم، زه تا پیژنم، ته زما دوست یې، دا زما خونه ده، دا زما میز دی، هغه مې کتابخانه ده، هغه مې چې پر کټ دی، په دا پوهېږم. ناهوښیاري څنګه یو شی ده؟ ناهوښیاري داسې ناهوښیاري ته به نه ځو، نیمه هوښیاري به ولوایم. نیمه هوښیاري داسې یو شی ده لکه امتحان ورکوې، غواړې درس ووایې، درسونه را مروره، په امتحان کې کښېنې، درس ورکوې. دغه چې ته یو شی را په یادوې چې تا تر مخه زده کړي، دا په ناهوښیاري کې ده. یعنې پر ناهوښیاري باندې موږ کولی سو د ناهوښیاري شیان د تمرین یا هم مثلا د یو څه کوشش وروسته را په یاد کړو. لیکن د ناهوښیاري مسایل موږ نه سو را په یادولی، ځکه چې زما د مور په رحم کې چې زه زما د مور په نس کې وم، زما د مور سره بده رویه وسول، زما د مور وضعیت خراب سو، اوس زه هغه نه سم را په یادولی چې په ما څه سوي دي. لیکن د هغه تاثیرات زما په رویه کې سته، زما په عکس العملو کې سته، زما په وجود کې سته. د محرم سره زنا، د محرم سره زنا چې شته، دا هم زموږ د ناهوښیارۍ څخه موږ ته راځي. تاسو به لیدلي بعضې نارینه ګرد عمر خیانت کوي د مینې سره. نن د دا انجلۍ سره انډوالي، سبا د هغې انجلۍ سره انډوالي، خپل مېرمنې ته وفاداره نه وي. مېرمنه یې هم پولیسه جوړه سوي، د میړه تلیفون چې کوي چې ته ودرېږه د بلې انجلۍ سره رابطه جوړه نه کړي. دغه رقم نارینه چې ډېرو روابطو ته داخلېږي، دا دې ته موږ زنا د محرم سره وایو. دوی په کوچنیوالي کې چې کله د مور سره وابسته وي، دا وابسته‌توب یې په ښه توګه نه وي تېر سوی. د مور څخه جدایي چې د نس څخه دی راوځي، د مور دا دنیا ته راځي، دغه جدایي یې په ښه توګه نه وي هضم کړې، نو دی بار بار ښځو ته ځي. دې ته موږ څه وایو؟ د محرم سره زنا. د محرم سره زنا یعنی په ناهوښیاري توګه،
په ناهوښیاري توګه زه راولاړېږم، روابط ساتم او په علل یې نه پوهېږم. نن د دا سره سبا د هغه سره. موږ انسانان یو هیجاني حافظه لرو چې د هماغه کوچنیوالي څخه جوړېږي. یو موږ رویه‌ایي حافظه لرو، لکه بایسکل چلول یا یو مهارت چې زده کوو دا پکې ثابت کېږي. او یو موږ روایتي حافظه لرو، دا زموږ ورځني مسایل، زموږ ورځني ژوند موږ ته بیانوي. هیجاني حافظه داسې یو څه ده چې د مور د رحم څخه پیدا کېږي. او رویه‌ایي حافظه داسې یو څه ده، بعضې وخت یو انسان مکمله حافظه د لاسه ورکړي. هېڅوک خپل مور پلار نه پېژني، لیکن رویه‌ایي حافظه یې پر ځای پاتې. هغه کولی شي بایسکل وچلوي، لیکن خپل کورنۍ یې نه وي. راځو روایتي حافظه دا زموږ ژوندلیک دا چې مور پېژنم، کورنۍ پېژنم، زما سره څه سوي دي، څه کېږي، څه درس وایم چې کوم دا شیان دي. نو دا هیجاني حافظه چې ده دا زموږ په ناهوښیاري پورې اړه لري. دا د مور د رحم څخه جوړېږي. نو موږ انسانان باید په دې پوه سو. موږ عام انسانان، تاسو عام انسانان، موږ روانشناسان بیا په دې بخش کې ډېر ماهر یو په ناهوښیاري کې. خو یو عام انسان، یو پښتون باید په دې پوه سي چې هوښیاري پر څو ډوله ده. هوښیاري پر څو ډوله ده؟ پر 3 ډوله ده. یو خپله هوښیاري ده، یو نیمه هوښیاري ده، او یو چې شته ناهوښیاري ده. یعنې د ناهوښیاري د هماغه د مور د نس څخه موږ ته راځي. بعض وخت به مو لیدلي یو دم درد درسي، هغه موضوع د نجلۍ تا ته ډېر درد درسي او علت یې نه په پوهېږي چې ولې دا شیان راسره کېږي. دا ټول زموږ د هیجاني حافظې، زموږ د ناهوښیارۍ اثرات دي چې په موږ کې لیدل کېږي. که چیرې تاسو په ناهوښیار توګه بعضې عملونه کوئ، مثلا درس نسئ زده کولی، ځې و سپورټ ته ځان شاملوئ، خو کله چې د سپورټ ته ځې بیا مسلسل توګه خپل کارونه نسئ کولی. دا ټول شیان داسې دي چې ته په ناهوښیار توګه دا کارونه نسئ کولی. که چیرې تاسو سپورټ ته ځان شاملوئ او بیا مسلسل نسئ ورتللی، نو هڅه وکړئ چې دا مشکل حل کړئ. روانشناس ته ولاړ شئ تر څو هغه ستاسو څه وکړي، تداوي در وکړي. که چیرې درس شروع کوئ، بیرته درس درڅه پاتې وي، د ژوند تصمیمونه نسئ نیولی، کوشش وکړئ ته ځان تداوي وکړئ تر څو روانشناسان په تاسو کې د هوښیاري، نیمه هوښیاري او ناهوښیاري مراحل په ښه توګه در وپېژني. په ښه توګه تاسو وکولی شئ خپل ژوند ته ادامه ورکړئ. موږ د دې لپاره چې اسانه ژوند ولرو و مشاورې ته ضرورت لرو، او دغه روانشناسان، مشاورین د دې لپاره دا پوهنځي ویلې ده چې ستاسو سره کومک وکړي. مننه.